السلام علیکم ګران کتونکو ستړي مشئ راځو د خیر سره نن په ایم ایس ورډ کې څنګه موږ تاسو یو ډیزاین جوړول شو د نوٹ بک دپاره د نوٹ بک یو کور ډیزاینول په ایم ایس ورډ کې نو راځو د خیر سره ایم ایس ورډ په لور باندې رابسو لی آؤٹ ته پر لی آؤٹ کې کلیک وکړئ سایز ته به راسو په سایز کې به رابسو ا پایپ ته ا پایپ باندې به کلیک وکړو دا زموږ ستاسو د یو نوٹ بک سایز دی مثلا کور پیج نو راځو د خیر سره اوس اول د واره به یو واري وجې ته ډیزاین کلر ورک رابسو لی آؤٹ ته ډیزاین ته به راسو په ډیزاین کې به پیج بارډر ته راسو پیج کلر ته به راسو پیج کلر پر پیج کلر باندې به کلیک وکړو دا پیج باندې ته به یو کلر ورکړو مثلا دا کلر به ورکړو بلو کلر به ورکړي بیا به راسو د خیر سره رابسو دلته ټیکسټ ته به راسو چیز ته به راسو یو ټیکسټ بوکس به راواخلو ډرا ټیکسټ بوکس ټیکسټ یا به آرټ ته راسو په آرټ کې موږ تاسو کولی شئ په ډرا ټیکسټ بوکس ویم دلته به یو ډیزاین والا په آرټ کې راوامستئ دلته به کلیک وکړو دلته به ولیکو مثلا میرویس مثلا میرویس په نامه باندې مې نمولی کې رابسو دې ته به لږ سایز ورکو سایز چې مې ورکړي فارمیټ شیپ ته به راسو د ګوره دا شیپ هغه وخت خلاصېږي چې کوم وخت موږ مثلا دلته یو آرټ یا یو شیپ راواخلو بره د شیپ فارمیټ موږ ته اوپن کېږي بیا به راسو دلته وټیکس ته وټیکس ته به راسو شیپ ته به راسو شیپ نو پیل او نو آوټلاین د شیپ ته به نو پیل نو آوټلاین کو او ټیکس ته به راسو په ټیکس کې به خط انساید بلو کو او آوټساید لاین چې دی هغه به وایټ او د آوټساید لاین ویټ چې دی هغه به څه زیات مثلا 2 فیټ به او دلته به بیا راسو په هوم کې یو ډیزاین به پر اپلای کو یو ډیزاین پر اپلای کې سیسو دا خو جوړ سلو دا ویلای دا سپورت کو بیا به د دې په کنټرول ډي سره یو کاپي واخلو دلته به بیا ولیکو دلته به ولیکو کنټرول پرایمری سیکنډري سکول کنټرول د ټیکسټ سایز به لږ کم کو د ټیکسټ سایز چې مې لږ کم کړي دې به داسې ښکته راولو دلته به وکړو پرایمري سیکنډري سکول دا چې مې جوړ کړي د هغه مابعد به بیا راسو د دې آوټلاین چې دی آوټلاین به لږ ور دغه کو نارمل کو آوټلاین ویټ چې دی لږ به د رابر څخه یې نارمل کو بیا په کنټرول ډي سره د دې یو بل ډپلیکیټ وباسو دلته به بیا ولیکو مثلا دلته به ولیکو به یې څه ور کم کو سپیسینګ یې زیات دی رابسو هوم ته په هوم کې به سپیسینګ ور کم کو او سنټرل دی دا کلر به ورکو دې ته به یلو
ಫಾರ್ಮೆಟ್ ಶಿಫ್ಟ್ ಬರಾಸು ಇನ್ಸೈಡ್ ಬಯಲಕು ಔಟ್ಸೈಡ್ ಲೈನ್ಸ್ ಬೇಕು ಬ್ಲ್ಯಾಕ್ little black or blue no mention داغه ما بعد ته بیا راسو insert ته ولار سو picture this device یو لوګو به چیرې پرتاوی هغه لوګو به راوا مثلا دا یو لوګو ده دا مې راواستل انزرټ مې کړل دلته چې لوګو مې انزرټ کړل دلته بیا پکچر فارمیټ موږ تاسو ته یو نیو ټیب خلاصوي پکچر فارمیټ په پکچر فارمیټ کې به راسو ریپ ټیکس ته ان فرنٹ اف د ټیکس باندې به کلیک وکړو چیرې به کلیک وکړو ان فرنٹ اف د ټیکس باندې بیا موږ تاسو کولی شو چې ارزی له موږ دا ارزی وغواړو هلته ایښولی شو دا بل یې ریسایز تاسو د ادارې یو لوګو ده لوګو مې انزرټ کړله شپ ته به راسو یو منټ سوري دلته به یو ډپلیکیټ د دې راواخلو دلته به یې کښېږدو کنټرول ای دلته به ولیکو سټوډنټس students work book students work book دا مې ورته ولیکئ کنټرول ای به وو دا به بیا راسو فارمیټ شفت انساید وایټ آوټساید به کو بلیک آوټساید بلیک انساید وایټ دا بل تکشیر دو دا ما بعد به بیا راسو دلته انزرټ ته انزرټ کې به یو شپ راواخلو شپ مې راواستې یو ریکټینګل مې راواستې دلته به داسې اپلای چې اپلای مې کړي دلته به راسو بیا موږ تاسو ته شپ فارمیټ کوم وخت موږ تاسو یو شپ اپلای کړو بیا دلته موږ ته شپ فارمیټ ټیب اوپن شي په شپ فارمیټ ټیب کې به دلته شپ ته راسو fill the ship out white and outline no outline سیسو دا هغه ما بعد به بیا راسو دلته هوم ته به راسو انزرټ ته به راسو په انزرټ کې به ډرا ټیکسټ بوکس ته راسو ډرا ټیکسټ بوکس به دلته یو ټیکسټ بوکس ډرا کو دلته به بیا چې شو لیکو دلته به بیا راسو مثلا نیم داغه رقم بیا به ولیکو کلاس مې ولیکي داغه ما بعد به ولیکو بیل نمبر داغه ما بعد بیا ولیکو هاوس بیا به راسو دلته به ولیکو سبجیکټ به ولیکو سبجیکټ ما بعد به د شپ په بټن سره ګوره د شپ بټن چې کنه ونیوله بیا به هغه د ماینس بټن وواسه صحیح شو هغه ګوره موږ تاسو ته مخته فرنټ لاین راوړي دلته به بیا ولیکو مثلا copy number copy number see so
یا به څه ډېره نږدې کړو سپیسینګ به ورکړو صحیح شو را بس اوس کنټرول ای به ووهو کنټرول ای چې مو وواله اوس به دا لیول برابر کړو هم ته به راسو سپیسینګ به یې لږ ورزیات کړو سپیسینګ به یې څه ورزیات کړو چې هلته د شپ مطابق راسي صحیح شو سپیسینګ مې ورزیات کړي اوس بیا دلته زموږ ستاسو څه چیز غواړي اوس دلته زموږ ستاسو څخه غواړي چې شپ فارمیټ ته به راسو پیل شپ نو پیل او آوټلاین نو آوټلاین صحیح شو نو آوټلاین نو شپ نو پیل د هغه ما بعد بیا موږ تاسو کولی شو چې دلته مثلا د ایمیل دپاره ایډرس دپاره په کنټرول ډي سره به د دې یو ډپلیکیټ کاپي واخلو راوبېخو دلته به کښېږدو لاندې چې دلته مو کښېښوله بیا به راسو کنټرول ای به وو دلته موږ تاسو خپل یو ایمیل ایډرس هم ورکولی شو مثلا ایمیل ایډرس دی gmail.com control A صحیح شو مثلا دلته ایمیل ایډرس یا بل یو ایډرس موږ تاسو دلته ورکولی شو دا زموږ تاسو د نوٹ بک یا د بک کور پیج ډیزاین چې موږ تاسو جوړ کړئ ډېر په اسانه طریقه سره موږ تاسو کولی شو چې په ایم ایس ورډ کې یو د کور پیج موږ تاسو ډیزاین کړو نو دا و ګرانو کتونکو د نن د ورځې سبق د کور پیج پر برابر باندې نو خدای دې وکړي چې ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلی وي که چیرې تاسو نوي یاست پر چینل باندې چینل د سره سبسکرایب کړئ لایک یې کړئ او کمنټ لازمي وکړئ